د سولا افغان یوټیوب چینل د ویډیو لیدونکو سلامونه. په دې ویډیو کې زه له تاسو سره د ولسمشر غنی د افغانستان څخه د تګ د جزئیاتو دوهمه برخه شریکوم. نو هیله ده چې د ویډیو تر پایه مې ملتیا وکړئ. لکه څنګه چې تاسو په مخکنۍ برخه کې ولیدل چې اشرف غنی بیبی ګل او دوی ته نږدې کسان چورلکې ته پورته شول، نو په دې مهال د ولسمشر د ساتونکو ترمنځ فزیکي شخړه شوې. کله چې هغه سپین رنګه معمولي موټر کې چې 3 دقیقې وړاندې حمدالله محب او د ولسمشر د ساتونکي قطعي رئیس بیرته راغلل، ومې لیدل چې اشرف غنی له ځان سره راوړی و. هغوی په بیړه چورلکې ته وختل. په همدې وخت کې د ولسمشر ډېر شمېر ساتونکي د چورلکو لور ته نږدې کېږي. ما د چورلکې له کړکۍ لیدل چې د ولسمشر د ساتونکو ترمنځ فزیکي شخړه پیل شوې ده او هر یو هڅه کوي چې د بل په ټیل وهلو چورلکې ته پورته شي. دا په داسې حال کې وه چې چورلکې و دقیقې مخکې چالانې شوې وې او پر پورته کېدو یې پیل وکړ. ما ولیدل چې د ولسمشر ساتونکي یو پر بل سوکانو او لغتو پیل کړی و او هر یوه هڅه کوله چې د بل په ټیل وهلو ځان چورلکې ته ورسوي. په داسې حال کې چې چورلکې په هوا کېدو وې، د ولسمشر څو ساتونکي له هڅو سره سره ونتوانېدل چې چورلکو ته سپاره شي او هماغلته په ارګ کې پاتې شول. د اشرف غنی بل ملګري راته وویل چې د ولسمشر د ساتونکو شمېر زیات و او چورلکو دومره ظرفیت نه درلود. له همدې امله د دیرشو شاوخوا ساتونکو له ډلې یوازې نمایي وتوانېدل چې چورلکې ته پورته شي. د ارګ شاوخوا د ډزو له اورېدو ساتونه مخکې د ولسمشر ډېرو ساتونکو خپلې جامې بدلې کړې وې او یو شمېر یې له ارګه وتلي وو. د دې سرچینې په خبره د ولسمشر د ساتونکو قطعه په هماغو شیبو کې ړنګه شوې وه او هیڅ یو د پوځي سلسله مراتبو او عوامرو څخه اطاعت نه کوه. شمال لور ته الوتنه او د تاجکستان خاورې کې د بیړنۍ ناستې غوښتنه. په لومړیو دقیقو کې مې ولیدل چې چورلکې د تصور خلاف د ملي دفاع وزارت ودانۍ لوري ته نه ځي. زه یې تر اوسه په یوه عادي موټر کې د ولسمشر د راتګ، د ولسمشر د ساتونکو ترمنځ د نښتې لیدل او ځینې یې هلته پاتې کېدو په اړه فکر وړی وم. ومې لیدل چې زموږ او له موږ سره درې نورې چورلکې د هندوکش غرونو پر لور روانې شوې. دې مسئلې نور هم اندېښمن کړم او نه پوهېږم چې ولې د هېواد د شمال لور ته روان یو. که څه هم د سولې په چارو کې د ولسمشر لوی سلاکار عبدالسلام رحیمي او د ولسمشر د دفتر رئیس متین بیک ساتونه وړاندې هڅه کوله وضعیت عادي او د ګډوډۍ مخنیوی وکړي، د ولسمشر د ساتنې قطې رئیس په بیړه پرېکړه نیسي چې ټول د چورلکو لور ته لاړ شي. له همدې امله یا فرصت نه برابرېږي او یا هم نه غواړي تر څو رحیمي او متین بیک له دغې پرېکړې خبر شي. له همدې امله هغوی پارک کې پاتې شول. M-ولس روسي چورلکې په معمولي توګه درې ختمې لري چې یو پیلوټ د پیلوټ مرسته کوونکی او یو تخنیکر دی. په هغې چورلکه کې چې ناست یم له تخنیکر څخه مې وپوښتل چې چیرته روان یو، خو هغه د الوتنې د ځای په هکله څه نه وایي. یوازې وایي چې د افغانستان هوایي قلمرو د امریکایي ځواکونو په لاس کې دی. هغوی ته د امریکایانو سره له همغږۍ پرته د الوتنې فرصت تر اوسه نه دی برابر شوی او له همدې امله نه پوهیږي موخه کوم ځای دی. دې مسئلې د چورلکې د تخنیکر پر روحي اغیزه وکړه او په څیره کې په روښانه توګه ډار ښکارېده. نوموړی زیاتوي چې له امریکایي ځواکونو سره له همغږۍ پرته چې د افغانستان هوایي قلمرو یې تر کنټرول لاندې دی کولی شي وژونکی وي. هغه وایي چې حتی هغه الوتکه چې ولسمشر هم په هغې کې ناست وي نشي کولی له هغه سره له همغږۍ پرته د افغانستان هوایي قلمرو کې الوتنه وکړي. د چورلکې د لوړولو 3 دقیقې وروسته هماغه تخنیکر زموږ خواته راځي او وایي چې د چورلکې وزن زیات دی او اړتیا ده چې یو څه وزن کم کړو. د ولسمشر ساتونکي یو بل ته ګوري او وروسته پرېکړه کوي چې خپل زری واسکټونه بیرون واچوي تر څو د چورلکې یو څه وزن کم شي. هر زری واسکټ 500 تر 600 کیلو وزن درلود. ما د چورلکې له کړکۍ ولیدل چې له 2 نورو چورلکو هم زری واسکټونه، وسلې او ځینې نور توکي وغورځول شول. فکر کوم دا توکي هغه وخت وغورځول شول چې موږ د هندوکش له غرونو تیر او د کندوز ولایت د دښتو پر سر وو. دا خبره هم د یادولو ده چې له امریکایي ځواکونو سره د نه همغږۍ چې د افغانستان هوایي فضایي تر کنټرول لاندې او همدارنګه د سون توکو د کمښت له کبله چورلکې په ټیټه فضا کې الوتنه کوله، پیلوټانو د تاجکستان له مسؤلانو سره اړیکه ونیوله. پیلوټان غواړي د تاجکستان په خاوره کې بیړنۍ ناسته وکړي. تاجک لوري ځواب نه ورکوي او دا هغه مهال دی چې د چورلکو وزن یو څه کم شوی دی او چورلکې د آمو سیند پر خوا الوتنې ته دوام ورکوي.
د سونو راړی کو د نیولو هڅو سره سره د تاجکستان خوا جواب نه ورکوي. همدا مهال پریکړه وشو چې د ازبکستان د ترمز هوایی ډګر پر لور لاړ شو. د آمو سیند پر غاړه د الوتنې پر وخت پیلوټانو د ازبکستان له مسؤلانو سره اړیکه نیسي او له هغوی غواړي د افغانستان پولیس سره د ترمز هوایی ډګر کې د بیړنۍ ناستې اجازه ورکړي. د ازبکستان لور یې هم ځواب نه ورکوي. د ډیرو هڅو سره سره اړیکه نه ټینګیږي. پیلوټان په مخابره کې اعلان کوي چې چورلکه کې د افغانستان لومړی کس دی او د بیړنۍ ناستې اړتیا ده. بیا هم ځواب نه ترلاسه کیږي. کومه چورلکه کې چې اشرف غنی ناست و د اړیکې د نه ټینګېدو ته د نه پاملرنې له کبله له بلې چورلکې سره اړیکه نیسي او وایي چې هره پیښه وشوه په ترمز کې ناسته کوي ځکه د چورلکو د سونتوکي ختم شوي دي. په همدې ترتیب هره چورلکه یو او بل پسې د ازبکستان په خاوره د ترمز هوایي ډګر کې ناسته کوي. د اشرف غنی بل ملګري ما ته وویل چې هغوی په تاجکستان کې د ناستې تابیا نه لرله. د اشرف غنی بل ملګري ما ته وویل چې هغوی په تاجکستان کې د ناستې تابیا نه لرله. د نوموړي په خبره هغوی له کندوز څخه وروسته د آمو سیند خوا ته الوتنه وکړه او د ازبکستان د امنیتي او مرزي چارواکو له خبرېدو پرته په ترمز هوایي ډګر کې ناسته وکړه. درنو لیدونکو ډیره زیاته مننه چې د دومې برخې تر پایه زموږ سره وی. دا چې هلته د ناستې سره بیا څنګه غمجنې او سپکوونکې شیبې رامنځته کیږي دا در سره په راتلونکي برخه کې شریکوم. نو هیله ده چې تر درېیمې برخې پورې په تمه اوسئ. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت.